السلام علیکم. د حکومت یو نو اسکینڈل راغلی د شل عرب روپو، او دا اسکینڈل دس اسکینڈل دی چې ته وګوري نو سوچ پکې چې د عوام د پاره په خزانه کې هیڅ نشته، خو د دوی د خپل خاندان او د دوستانو د پاره خزانه ډکه ده. اسکینڈل څه دی؟ تاسو ته پته ده چې پاکستان کې د بجلی د بیلونو نه خلک ډیر پریشان دي، او هغه کې یو شی راځي ته کیپیسټی چارجز وي. دا آئی پی پیس چی دی، انڈیپینڈنٹ پاور پروڈیوسر پرائیویٹ بجلی گری چی دی، دا 35-40 سال مخ کی پیپلز پارٹی او مسلم لیگ نون چکل دورونو او دا مشرف پا دور کم جوڑ شوی، او یو 15 پکی شپک پاور پلانٹ پکی پا 2015 کی چکل میاں نواز شریف سے بو وزیر اعظم پاگ ورزو کی جوڑ شوی دی. په پاکستان کې په عوام باندې بوج پدې دي. دا کیپیسټی چارجز دي ته وایي چې کو دوی بجلی جوړي او کو نه جوړي، دوی له یو خاص منافع هر کال ورکي او هغه په اربونو کې ده. نو زه اکثر خلکو ته ما وایم پاکستان عوام د دسی بجلی قیمت ادا کوي چې هغه بجلیګر جوړه کړې نه ده، حکومت ته اغستې نه ده، او عوام استعمال کړې نه ده، خو بیا به هم عوام د هغې پیمنټ ورکوي ځکه چې دی نااهلو دسې خرابې معاهدې کړې دي، او بیا ورله پیمنټ چې کم دی اغم ورته منافع په ډالرو کې ورکي. په 2015 کې میاں نواز شریف شپږ پاور پلانټ جوړ کړي، اجازت ورکړي، او هغه کې دو دی د سلمان شہباز دی، د میاں شہباز شریف د زوی دی، د جانگیر ترین دی، او صد دوی د دوستانو دی. هغه چې د چا شوګر ملي وي نو تاسو ته پته ده چې ګنینه چینی وزي، نور ته سپیرټ او پروډکټ وزي، او اخیری شی ته جوړی ته بګاس وي. دا هغه بګاس سره هم چې پلانټ اولګې نو یې بجلی جوړیږي. اوس دوی بجلی جوړی د غنی د هغه شینا چې بالکل فالتو دی، بګاس دی. او میاں نواز شریف سے بولا اگریمنٹ کې دا ولیکل چې دوی له با ریټ د امپورټډ کوئلې ورکوي، لکه کومه چې د بهر نه کوئلې راځي لوکل هم نه، د امپورټډ کوئلې ریټ چې کم دی هغه د بګاس هغه له ورکو. بیا په 2019 کې چې د عمران خان حکومت راغی نو هغوی ډیر اگریمنټ د دې وکتي چې دا خو د قوم سره ډیر ظلم دی. نو دوه کار یې وکړو، یو یې د دې شپږو بجلیګرو هغه منافع د بګاس نه ریټ، د کوئلې نه ریټ بګاس ته واپس کو، او یو یې دا وکړو چې د دغې منافع د 16 کې په 148 باندې ډالر فریز کو چې دې نه بس ایوانه ورکوي. نو کوچری نن سبا 278 کې دی، کو 278 کې مورکو دا بیلونه به نور ډبل راتله. اوس څه چلو شو چې کله بیا د دوی حکومت راغی نو هغه شپږ پاور پلانټ چې دي کم چې په بګاس بجلی جوړوله، هغوی نه پراته درخواست ورکو چې مونږ له اګریمنټ مونږ سره د امپورټډ کوئلې شوی دي، او مونږ له دې هغه بیا عمران خان ختم کړی، نو مونږ له دې اوس اقه د امپورټډ کوئلې په ریټ باندې د بجلی قیمت راکی. نه پرا خو حکومت نن سبا د هغه د پلار دی، د سلمان شہباز او جانگیر ترین اتحادیان دي، نو نپرا والا هغه زړې پیسې هم ورکړي، او ورسره په 15% منافع هم ورکړه، نو هغه 20 ارب روپۍ جوړیږي. دا 20 ارب روپۍ صرف شپږو پاور پلانټو له ورکړي چې کم د دوی خپل دي یا د دوستانو دي. په خزانه کې زما او ستا غونته عوامو د پاره هیڅ نشته، خو د دوی د خاندان د پاره هر څه ډکه خزانه ده، ځکه خو وایي چې دا ملک د اشراف یادې، او دوی چې څو پورې د دې خانداني مفاداتو نه نه راوتي عوام ته هیڅ نه ملاویږي. ویڈیو مخوخه شوا نو کمنٹ پیو کے، لائک ورکے، شیئر کے، او سوچ پیو کے، پسوچ کس گناہ نشتہ.